سوال ما نمره دخ مطلب بلوچستان کی په کار خداو او حق داو پښتونخوا ملي یو پارټي د اکسلټي پارټي په توګه راوتلی و سجی ووټ ووټ شوټ پله و چې پارټي سره پښتنه سره یو وایي شوټ د لیک خرچ کې و ان کا لایو کرنا ہے تو بتا اس مشتا حق په دې معنی موږ اکسلټي پارټي و بیا په بلوچ لا کو کې تر ټول شک ګروپ ته دغه پینیشنل پارټي راو ورته موږ د خپل بلوچستان د مسایل د حل لپاره دا ولنټيري لیدار رضاکارانه ټول شهر موږ په دې نه ټینګیږو چې پښتون دې وزیري دا موږ ځکه کوم څاړو دا پارټي کومه کوي چې د مشر په ایجنډا باندې اتفاق لري او مشر لګي مغه ایجنډا کوي کرپشن خلاف ایجنډا دا د شتګردي خلاف ایجنډا نو هغه دوی دا شوړ کې چې څوک کته دې وزیري مطلب کنفیوژن یې جوړاو موږ په پښتون کې داسې حکومت غواړو چې هغه د سار ماشام کې لا شو راځي د شهر ماشام چې غلاګانې دي د شتګردي د شهرال باندې خلل افغان چې دا ختم د داسې حکومت لپاره موږ د مالک تجویز کړی دی کار د شپږ ورځې په جوړ شي او پښتانه ته په کار نه دی پښتون نه دی داسې داسې کسي په کار چې پښتون گورنر خلک ومني او کینه مني په ټول عمر گزاره کړې ده گزاره پروانه ده ٹھیک مطلب دا دی خیر ویل ساتو د خیر ویل بکوم دا خلک دا به د شبیه بسر چلو انشاءالله دا به خیر دیر میرمان